په صفحه دی هدايه اول په صفحه 1525 کې راغلی دی که چا یو نفر یو کال ته لاړو واغه کال دوزی وکړه په هغه باندې وای هیڅ حد نسته که چېرې دوه نفر لاړو یو نفر غلا وکړه او بل نفر ترې وباسل وای هیڅ هغې حد پرې نسته هدايه اول صفحه 1525 کې دا نښه کړي دي اوس وګورئ الله تعالی وایي د غله داسې لاسونه پرې کوي دوی وایي هیڅ حد پرې نسته و همدا رقم بله مسله ډېرې مسلې دي وکه چا یو انسان وایي په هدایه په همدغه صفحه کې هدایه اول په صفحه دې 1526 کې نشته کوي وكچان دق وكذلك من حملوا على حمار واخرجوا على لا حد عليه نفر کچا غلا وکړه او په سر خربانې د شان بار کړ او خر لار دی ویړل او د سړي ولاس ول پر کې حد نسته عند ابي حنيفه فنذهب فيت حد نسته واي غلخ خرو غلا کړی دا خرو ور سره رسول پر کوي دا اوس عقل شعور منی کنه منی قران وای لازم پر کوي کخجو یا مثلا سړي غلا او خلاص وی پرې کوي په سوره مائده په 8 آیه کې وای او دی وای نه پروا نشته دا خو خرق لا کړی دي هیڅ حد کې نشته ښه بل مسله ته ان شاء الله تعالی زو امدا رقم یو الله تعالی په قران سوره نور دوم آیه کې وای الزانیه والزانی فجلدوا كل واحد منهما 100 جلده زو معنی ان شاء الله د امکان وای ما وای یو کده زناکار یا سړی زناکار کچیر زنا وکړه هغه سل دانې دوري وهل کیږي او کچیر واده کړو نو هغه رجم کیږي او دې کتابو کې اوس راغلي دا ګل خلاف د قران خبرې دي دا خلاف دي قران خبرې دي یعنی دې هغه خبرې نه دي چې موږ تاسو بل کتابونو خلاف د قران او دې معتبر فتاوا چې هغه فتواګانو باندې فتوا ورکړ کیږي او په مدرسو کې ول کیږي تاسو اصوګري چې دوی په خپل کتابو کې څه نشته کوي ان شاء الله به یو استاد ته بیانوم په امید الله تعالی په هدايه صفحه 498 کې دانو شکی کې وړکه یا یو لونی یو خځه سره زنا وکړه واخځه خم راغله د کارنه راضی و خوشاله و راضی و نو دا کار او سره وکړه وا اڅ حد په نس هجر رجم په نس و په د باندې هغه خو وړکه دې نه پیږي هغه خو لونه دې نه پیږي یا دا مقابل کې دا خځه ده چې تغاضه دا کار ته وکړه دام نه پیږي دا هم نه پیږي یعنی هیڅ وایي رجم په نسته پروانه څنګه دا کار وکړو وګورئ چې څومره غلا لپاره او د زنا لپاره همدغه لارې خوسې کړي دي او لارې پرې کړي چې ویې کې غلا کوئ که زنا کوئ ویې کوئ قصاص نسته حد نسته رجم نسته هیڅ نسته ویې کوي او دا خلاف د قرآن خبرې دي که نه دي ما عزتمندو خپله فکر پرې وکړئ او راځو انشاءالله نوره مسله ډېرې مسلې دي چې خلاف د قرآن او حدیث پکې راغلي دي خو لیکن دوی نه مني وای نه چې موږ فقه کې راغلي د موږ هغه منو امدا رقم د ما محترم الله تعالی ډیر جو کې په سوره بقره یو سلو څلورنی آیه کې دوی لپاره وای چې چا تاسو باندې تعرض وکړو چې امر رقم تاسو عمل په وکي یعنی امر رقم انتقام ته واخلي دوی وای نه دا کار نسته په بخاری کې حدیث پر راغلی دا وی ګوري په حدیث شماره 6000 او وسو څلور شپږ اتیا کې په حدیث کې راغلی پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم یو خزه يهودي یو شخص يهودي و چې یو جلکی وینه ولا او دغه سره په ماوید یو دوه هغه تیکو کې خود واغه جلکی وختمړې کړه خو لیکن هغه جلکی مړ نه سو او پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم پښتنه ته وکړه چا تاسو دا کار وکړو نو یو نوم ورته واخیست نو دغه سړی مونږ ته ورسېد وایندغه وو او پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم هغه کار وسره وکړ یعنی دغه سره په مقابل دی وسط دوه تیکو کې خود واغه چې قصاص کو دی وینا دا قصاص نسته یس قصاص په نسته خیر چې اقرا وکړه خیر چې دوزی وکړه خیر چې زنا وکړه هیڅ ودا نسته اوس دا خلاف قرآن خبرې دي کړي دي ما محترم خپل چورت په وای خدا تاسو وسوګره الله تعالی په سوره بقره آیه یو سلو څلور نیو کې وای کار چې تاسو سره هغه کار وکړه تاسو هماره قوم سره وی کوي او دوی خپل دغه حواله مې یاد وته هدايه اخر په صفحه 1506 کې درازي وای هیڅ قصاص په نسته که چا دا کار وکړو
کچېره په الله تعالی وایي کچېره ته په مشت ولې په څپړاخي ولې په څپړاخي او په مرمۍ وسره په مرمۍ وواله په تیږي وسره په تیږي ووهه امر قول رفتار وسره کا او دوی په هدايه خل په صفحه 1500 شپږ کې وایي چې نه هیڅ قصاص په نسته پیغام وسو ګوري دا خلاف قرآن خبره ده کنه ده او دا حدیث ما تاسو ول مشهور حدیث په صحیح بخاری کې د حدیث شماره شپږ زره و شپږ اتیا کې چې هغه یو يهودي چې جلکی سر مابین دوه ټکی کوي او هغه تمرانه سونه هغه سړی راوینه او به اخر کې چې په وکړ همار رقم رفتار وسره وکړ یعنی همار رقم قصاص وکړ الله تعالی د څه وای دوی وای نه فقہ کې د څه وای او همدار رقم په حدیث د سنن ابي داود کې په حدیث شماره د 300 شپته کې چې راځي باب ما جاء في المحاربه یو باب ترړی دا چې په سنن ابي داود کې په دروم جلد صفحه 250 کې حضرت انس بن مالک روایت ده چې ولې چې یو قبيله اوقيل غريننا یو خل راغل وارد سل هغه ته مدینه ته نو ابو هوای وسره ونه لګیدل هغه مریضان سل نو پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم ولار سهارا تلار سي اته موږ یو چوپان ته نو دا هغه کوي وخان چروین او هغه وخان والات وای نو پیشاب او شیدو دی وخان او خوري نو تاسو به جوړ سي نو هغه کار وکړو جوړ سل کله چې جوړ سل او شیدو دی او پیشاب دی وخان استفاده وکړ جوړ سل بیا چې وکړ په مقابل دغه کې هغه وکواله چوپان د رسول الله مړ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم څه وکړ وای خیر ده پروا نشته نه او ټول راوی غواړي نفر پسې ولګل او هغه وینول وهمر قوم چې چوپان مړ کړي وو دغه سره دغه خلک مړ کړ او مړ کړ او بیا یو سلتی باندې واچو او به یو کړي او به ورنکړ پیغمبر حدیث کې د څه وای او دوی د څه وای حدیث سنن ابي داود شماره 303 کې تاسو بیان کړو وامدار په حدیث په دروم جلد صحیح بخاری په شماره حدیث هغه 250 کې دا راغلی دی حضرت انس بن مالک رضی الله عنه روایت راغلی ده چې قبله د وقل یا غرینانه چې خلک راغلل او چوپان رسول الله مړ او پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم بیرته هغه کار وکړ هغه کار چې چوپان سره کړو پیغمبر وکړ اوس دوی وایي چې نه دانسته خیا وزبر مسله ته په امید الله تعالی چې خلاف دی قران او حدیث څومره خبره راغلي دي ان شاء الله یو بیانو په امید الله تعالی خیا بل مسله دار د ما ذکر محترم رونو کسرانو خیا هغه دا مسله چې په قران کې راغلي ده چې الله تعالی په سوره مدثر 4 آیه کې وایي وثيابک فطهر کالم پاک وساتئ یانو په صحیح بخاری په اول جلد صفحه 194 کې یانو لپاره دی پریمیتل دی ویني دی حیز حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې وخت راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلي چې موږ په کالیو باندې وینه ورسیږي د حیز عادت ماهیانه د میاسه خزي مرزيږي دا چې موږ څه وکړو پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم ته کله چې وښتل یو بل سره وښتل وای چې لبین لاړ او بالغنه چې لبین لاړ پریمنځي بالغنه منځ کوي وعائشه رضی الله عنها وای چې وخت چې موږ مریض میاس ماهانه مریض دلو نو موږ هغه ځای چې وینو رسېدلې و نو هغه به یو بل سره وصلول لبین بلاړو بیا پریمیته او بالغنه منځ کوو اما فقه سوای اوس فقه سوای په مقابل قران او حدیث ما تاسو ولې په قران مدثر آیت 4 کې وثيابک فطهر و همدا رقم په صحیح بخاری اول جلد صفحه 194 کې چې کله راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې موږ څه وکړو ورته ویسلو وایي کچېره ورسته بیا پاکه کوي او کچېره حضرت عائشہ وایي موږ دا کار کوو چې پاک بم کو بیا لګنه به پریمیت بیا موږ کوو ښه اوس فقه حنفی کې سوای هدايه اول جلد صفحه 58 وایي که په اندازه دی 1 درهم و یا لګنه کچېره کم وو که غریزه وو یعنی غایت وو کوینه وو کمیتیاز وو یا خرمیتاز وو یا شراب وو په اندازه 1 درهم یا لګنه کم وو او مونږ په کېږي و جایز ده مونږ وکي هیڅ اشکال وای نه لري کچېره ډیر ول 1 درهم نه و بیا وای نه جایز ده نیمه خبر ده درهم دوی لکم جنا راوړی ده چې پښتنه کې ښه درهم لکم جنا راوړی ده وای د لپاره موږ درهم اده چې مقعد دی یو انسان
په اندازه یو درهم ده وایي د لپاره موږ درهم ادو چې په مقعد یو انسان دوبر یو انسان په اندازه دی هغه ده یو درهم ده دا درهم د لپاره دا مسله راوړې ده نو دا حضرت دا فکر نه کې تصویر دی خدای څنګه فرش د خدای څخه خلق کوي وینه څخه خلق کوي وانا كان اندازه یو درهم مسکی کم لګولو رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کیږي کله ته یعنی پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم نه پیدو نعوذ بالله چې کله ته ولو په اندازه یو درهم یا کم پروا نه سم مسیو کوي هغه نه پیدو او دوی پیږي یعنی اعوذ بالله لدى خزعبلاتنا بیا وایي چې نافقه کامله ده تاسو له ول فقه لا ساخسه ده ولا قرآن حديث من وليدا ولدي شنو بارم من وليدا فقه كتب بديات من دلي ول دغه شيان من قال دلي ول دغه شيان من قال دلي تم فقه خصك لا او قرآن حديث رجوعك دغه خزعبلات شان من قال دلي خلاف القرآن حديث سي يو تاسيس دغه بیانوما یو هغه مثلا بل مسله دا و چې الله تعالی په سوره مائده نیو آیه کې فرمای یا ایها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون مائده نیو آیه کې زما آیت صحیح وما الله تعالی حرمت چې بیانوي یعنی حرام کړی الله تعالی په تاسو باندې دا خمر دا شان دا پلید دي دا عمل د شیطان دا لدن الله تعالی مونږ منع کړی ورسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح بخاری په حدیث شماره 1501 کې فرمایي چې په ورځ نږدې د قیامت کې چې قوم چې پیدا شي دوی به ابل شوا غونځي او شراب بشکي و نوم به فقط تبدلی نوم به اوازوي مثلا نوم دی شربت روح افزا نوم دی فانتا نوم دی نوم خبر مشابه نوم دی اب میوه او دوی به وای دا حلال بولی او دوی بشکی او رسول الله صلی الله تعالی په قران کې وایي په سوره مائده کې نیو آیه کې چې دا الله تعالی منع کړی او احرام کړی دا او رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي دوی وایي چې نه امام صاحب قول په منته حجت تا کې امام صاحب او رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحیح بخاری کې ابن عمر رضی الله عنه روایت ده رسول الله صلی الله علیه وسلم په منبر وخته او ویل تحریم شراب له 15 شیانو ثابته کیږي 15 شیان یعنی تحریم شراب ثابت کیږي که شراب د انګور وسیږي که شراب د خرما وسیږي که عسل وسیږي که غنم وسیږي که وربش وسیږي نو دونه ثابت کیږي چې انسان عقل لبین وړي او دا نفي کوله فرق دی خو بدو پیژني د 15 شیان ثابت کیږي اما رازو حضرات احناف پیدای اخر صفحه 393 کې سیدا غټ معتبر ترین کتاب دی دا مشتکی هغه شیان چې لغنمو جوړ کیږي او لوربشو جوړ کیږي او هغه شی چې لممیزو یعنی انګور چې وشته ممیز تدل کیږي او لاصل کچرم شراب چې جوړ کیږي کچر یو انسان یو وشکی وای هیڅ حد په نسته کچر نشیم کی هیڅ حد په نسته وګوره خلاف قرآن حدیث خبر اسله کنسله الله قرآن کې وای او حدیث پیغمبر وای او دی وای هیڅ حد په نسته کچر نشیم کو ویلشکی نوش جان او ویلشکی هیڅ فرق نه کوي نشي کی خیر ده وګوري خلاف قرآن حدیث قرآن الله رسول سوای او دوی سوای الله رسول وای دا نجستی دا عمل شیطان ده او دوی وای نوش جان ویلشکی هیڅ پروا نشته هدايه اخر صفه 393 کې دله پاره دا خبره کوي ارشاد القاری په شیخ رشید احمد گنگوی په اول جلد صفحه 312 کې نشته کوي چې خلق مونږ له قران او حدیث نه ذکر کوي خو لیکن لپاره د مقلد قول د امام حجت و دلیل ده لپاره مقلد قول د امام وقول د امام حجت و دلیل ده نه حدیث القرآن ونسو کوله مونږ په مسلې کې هغه ونسو هیڅ نسو کوله چې خلاف قول د امام مسیحي هیڅ نسو کوله هغه خبر ونسو وهغه چې امام صاحب ته منسوب سوي دي و امام صاحب هیڅ وخت اشتباه وای نه کوي اعوذ بالله رجوع کوي د کتابو ته اول جلد صفحات 312 ارشاد القاری شیخ رشید احمد گنگوی نشته سوی ده وګورئ امام محترمونو خلاف د قرآن او حدیث څومره خبرې راغلي دي الله تعالی یو سوای رسول الله صلی الله علیه وسلم الله تعالی وایي دا حلال ده دوی وایي حرام هغه وایي حرام ده دوی وایي حلال ده څومره دی الله تعالی رسول خلاف د قرآن او حدیث خبرې پکې راغلي دي او موږ څه وتوي و نه فقه کامله ده
موږ لپاره حجت او دلیل قول د امام ده. یا بله مسله ان شاء الله زه ډېر شرح پرې نه کوم، وخت اوس هم ډېر ونیول، زه ټول نه بخښنه غواړم، خو لیکن کوم ورور ان شاء الله زموږ خبرونه خفه نه سي، الله پوهېږي چې دا خبرې موږ په خولې نه راځي، خو لیکن د غیرت له وجه بیا ووایم لپاره د هغه زدیان مولیان چې قرآن او حدیث نه مني او ډېر نومونه په موږ دي، ستاسې خوارج یاست، ستاسې نیمه خواربیدین یاست، ستاسې وهابیان یاست او تاسې لا مذهب یاستئ، د هغو لپاره دا خبرې کوو چې کومې خلاف خو تاسې خو وایي فقه کامله ده او قرآن حدیث کامل نه ده، فقه کامله کوي. اوس وګورئ قرآن او حدیث کې څه راغلي دي او فقه کې څه راغلي دي، څومره خلاف د قرآن او حدیث د ما محترم ورونو تاسې ما بیان کړ، څومره خبرې خلاف د قرآن او حدیث په فقه کې راغلي ول، او د دوی غټې غټې فتواګانې معتبر ترین کتابونه چې موږ هم تاسې جلد کتاب وولې هم صفحه د کتاب، اما همدا رقم آیه د قرآن کوم آیه ده او کوم حدیث ده، دا ټول تاسې مقابل کې وویلې. یا وخت باندې نسو شرح هم ډېره نه کړو، انشاءالله بله مسله ته به راځو، نو مجبوره کېږو بعضې مسایل کې موږ شرح پرې وکړو، خو لیکن ورونو موږ بخښنه غواړو که چېرې وخت ونیو څه. یا بله مسله وایي که چېرې یو انسان مشزني وکړي، یعنی لاس نه کار واخلي په روزې کې مشزني وکړي، لاس نه کار واخلي، یعنی استمناء وکړي، ایرانی په لفظ کې یعنی جرغ ووهي، په ده باندې وایي روزه یې نه ماتېږي. که چېرته د آرام کول د شهوتو لپاره وي پس وایي هېڅ ګناه پرې نشته. فتاوا د قاضي خان اول جلد صفحه 28. زه به زر انشاءالله دا مسایل تاسو وایم په امید الله تعالی، یو شپېته مثالونه به تاسې در کومه. ښه وایي که چېرې یو ښځه او یو نر خپل اندام مخصوصه یو بل سره یو ځای کړي، یعنی یو بل سره ویجنګي، یو بل سره ویستلوي، سړی خپل ذکر او ښځه خپله فرج یو بل سره ویستلوي او یو بل سره یو ځای کړي، وایي په ده باندې اودس نسته که چېرته هم اوبه یې ووځي. د امام محمد بن حسن شیباني قول ده، علمگیری اول جلد صفحه 14. ورته دا فقه په تاسې مبارک. بله مسله که چېرې یو شخص یا یو سړی زناکار لواط وکړي سره د یو ښځې چې مثلا مخکې جای نه اوسېږي، شاته جای نه اوسېږي، یعنی فرج د ښځې نه اوسېږي او دوبور نه اوسېږي، شاته جای د ښځې سره اوسېږي، لواط وکړي و انزال ونسي، شاته جای نه کار وکړي او انزال ونسي، وایي روزه یې دغه نه خرابېږي، روزه یې وایي نه ماتېږي. اوس دې مسلې ته تاسې خپله سوچ وکړئ چې یو سړی او ښځه به مخکې جای نه فرج نه دوبور نه به استفاده کوي او خپل ذکر به دغه دوبور سره یو ځای کوي او اوبه به فقط صرف اوبه به نه وځي، نو په هغه باندې روزه یې وایي نه ماتېږي. اوس د ما عزتمنو دې ته مسلې ته فکر وکړي. علمگیری اول جلد صفحه 205. زه به انشاءالله شرح نه کوم، زر در به وایم. که چېرته یو انسان دا مسله به نه وایم، خیر ده، الله دې موږ معاف کړي په دې خبرو باندې، خو لیکن موږ په خولې والله څه نه راځي، غیرت له وجه دا کوو د قرآن او حدیث لپاره د هغه ضدیان حق متعصبین چې وایي قرآن کامل نه ده او حدیث کامل نه ده، نو فقه کامله کوي. اوس وګورئ د دوی فقه ته څه مسایل پکې راغلي دي. یا موږ دا بې ادبي الفاظونه ټول ورونو بیا هم بخښنه غواړم، بارها موږ بخښنه غوښتې ده، انشاءالله چې څوک موږ خفه نه سي په دو خبرې ده په دو خبرې. بله مسله وه که چېرې بعضې بدن ته نجاست ورسېږي، یعنی غایت ورسېږي یا وینه ورسېږي او چې نجاست بدن ته ورسېږي او په ژبې سره یې وڅټو، نو دا وایي پاکېږي. علمگیری اول جلد صفحه 45. بله مسله که په چېرې په شراب د خرما باندې اودس وکړي یا غسل وکړي، وایي دا جایزه ده. که په شراب د خرما باندې چا اودس وکړو او غسل وکړو، وایي دا جایزه ده. علمگیری اول د همدا علمگیری هندي، فتاوا د علمگیری هندي اول جلد صفحه 22. بله مسله موږ صفحه جلد تک تاسې محترم ورونو ته بیانوو، انشاءالله رجوع وکړئ. چې وخت مو ونیسي انشاءالله زر در وایم په امید الله تعالی. که چېرته یو انسان په یو هلک سره یا یو مړې ښځې سره، که چېرته یو شخص یو سړی یو وړکي هلک سره یا که چېرې یو مړې ښځې سره جما یې وکړه، یعنې دوبور خواته کارو و دخول هم وصل، فقط انزال ونسو، غسل واجب نه ده پې. علمگیری اول جلد صفحه 15. بله مسله که چېرې پوستکې دې سپینه
چا دلوه جوړه کړه یا کوزه جوړ کړ یا جانماز جوړ کړ واپس جایزه ده. دور المختار اول جلد صفحه 38. بله مسله که زه به انشاءالله شرح نه کوم داسې مسله به تاسو بیانوم. بله مسله که چیرې د سپي له ویښتو نه چا د ګنډه جوړه کړه د پرتوګ لپاره دا وایي جایزه ده. سپي له ویښتو نه ګنډه جوړه کړه وایي دا جایزه ده، هېڅ اشکال نه لري. علمګیري اول جلد صفحه 38. ښه بله مسله که چیرې یو ښځه بدون اجازه د پلار او ورور وغیره یعنی ها کسان چې هغې محرمات دي بل ولی نه، یعنی که چیرې یو ښځه بدون ولی پلار او ورور او غیره له دونه که چیرې نکاح یې وکړه وایي نکاح یې صحیح ده په نزد امام ابو حنیفه. علمګیري اول جلد صفحه 208. په دې مسله کې د امام محترم حدیث پیغمبر راغلی ده، حضرت عایشه روایت ده که چیرې ښځه بدون نکاح د ولی نه یعنی ورور پلار یا ولی نه نکاح وکړه، هغه ښځه چې تښتي له کورونه ځي بل یو سره واده کوي بل یو سره نکاح کوي، حضرت عایشه وایي پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم ولې چې ښځه چې تښتي بل چا سره بدون اجازه دي مور هغې د پلار ورور نکاح کوي فنکاحها باطل درې دفعې ولې نکاح باطله ده او دې اجازه ورکړې وه. خیر ده ولې تښتېږي؟ خیر چې بل یو سره جوړه سي نکاح دې وکړي، نکاح جایزه ده په نزد امام ابو حنیفه. علمګیري اول جلد صفحه 208. وګورئ خلاف د حدیث خبره ده کنه، صریح حدیث پیغمبر راغلی ده فنکاحها باطل. پیغمبر وایي نکاح باطله که چیرې یو ښځه وتښتېږي او یو سره نکاح وکړي بدون بله پلار ورور دونه، دوی وایي چې نه جایزه ده نکاح کولی سي. اوس دا حدیث خلاف د حدیث پیغمبر ده کنه. یا بله مسله زه شرح ډېرې پرې نه کوم نو مجبوره کېږم بعضو مسایلو کې شرح وکړم. که چیرې وایي یو انسان رکوع ونه سي پس وایي مونځ صحیح ده، هېڅ اشکال نه لري. که رکوع ونه کړه وایي مونځ صحیح ده، هېڅ اشکال نه لري. علمګیري اول جلد صفحه 80. بله مسله که چیرې مقتدي یعنی امام سره چې ولاړ مقتدي مخکې له سلام نه وغږېده په مانځه ولاړ و مخکې له سلام نه وغږېده وایي مونځ صحیح سو پوره سو. علمګیري اول جلد صفحه 1. ښه بله مسله که چیرته یو مقتدي له اتحیاتونه بال اتحیاتونه یو مقتدي او منځګزار بال اتحیاتونه ځان له قصد نه بیا اوداسه کړو یعنی ځان هوا خارجه کړه یا تیز یې واچوو وایي مونځ پوره سو. منیت المصلي صفحه 123. اوس خپله فکر پې کوئ په دوه حواله باندې ما عزتمندو. ښه بله مسله که چیرې یو شخص څلور ښځه نه ډېر یعنی پنځوم ښځه یې وکړه او په دې هم پوه چې دا ناروا ده، په حرمت هم پوه چې دا ناروا ده وایي دا جایزه ده. فتاوا د علمګیري هندي 3 جلد صفحه 148. ښه بله مسله که چېرته چا صیغه وکړه یعنی متعه یې وکړه یوې ورځې لپاره 1 ساعت لپاره 2 ساعت لپاره یوې کرایې کړه راوستله و دا هغې یعنی په دې هم پوهېده چې دا ناجایزه ده. دې ته وګورئ زما محترم وروره په دې پوهېده چې دا ناجایزه ده صیغه متعه دا ناجایزه ده او دا کار یې وکړ نو وایي هېڅ حد په ده سړي باندې نشته. علمګیري 2 جلد صفحه 148. همدا رقم فتاوا د قاضي خان 3 جلد صفحه 468. اوس خپله وګورئ د ما محترم ورونو چې څه لارې د زنا او د غلا او ټول شیانو دوی خلاصې کړي دي او قرآن د پښو او حدیث د پښو لاندې ایښی ده. ښه بله مسله ډېره خطرناکه هغه هم دا ده